Bismillahirrahmanirrahim. Shuru kaum da pak Allah jeer meherban nihayat karam kaum ke zat te deke shak nishta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zem staz khugur khug malgare Mohammad Naim Khan. Rote ta ke nastu. Che yo video me okata de Imran Khan o da shehzada Mohammad bin Salman. Raghle de zam khugo shin Pakistan ta Imran Khan ra ghuxte de. اغه تقریر مې اوس کتو داغه چې هغه په کې ویلي چې دا پیله ویزټ دی زما پاکستان ته او زه راغلی یم د عمران خان په ویلو باندې پاکستان ته ماشاءالله دا ډیره زیاته د فخر خبره ده چې زموږ دا دومره ګریټ لیډر عمران خان چې د هغه په وجه باندې پیله ځل رالو او هغه دومره غټې غټې معاهدې وکړي زموږ پاکستان سره دا صرف او صرف زموږ عمران خان په وجه باندې ګریټ لیډر دی دروغ پکې نشته او د ملک دپاره لګیا دی ماشاءالله چې هغه ویډیو مونږ وکته نو په زړه مې وویل چې خامخا په دې باندې ویډیو جوړول دي او زمونږ چې دا سمره پاکستانی قوم دی دې ته چې دا ویډیو ورسی او زمونږ ګریټ لیډر عمران خان نوره هم سپورټ کی الحمدلله نن پاکستان کې به داسې کس نه وي چې عمران خان نه سپورټ کوي ډیر کم خلک دی چې هغه اوماغه غله سپورټ کوي دا مخکینۍ چې سمره پارټیانې دي ټول غله دي قسم دی چې غله دي ثبوت شوي دي پې او چې دا څوک یې سپورټ کوي والله چې جهنمیان دي نو دې ته زه ریکویسټ کوم چې ګوره د جهنم نه ځان وساتئ او راشي چې دا کم زمونږ صحیح لیډر دی رښتونکی لیډر دی دا مونږ ټول سپورټ کو او زموږ د پاکستان نه داسې یو ملک جوړ کی چې څنګه شهزاده محمد بن سلمان وویل چې انشاءالله ولعزیز زه واده نه کوم خو یو څو کالو کې به دننه پاکستان کې دومره ټورسټ وي چې دی به مونږ ته هم دعاګانې کوي او د پاکستان به هم د دې سره نوره هم مخکې لاړ شي نو انشاءالله ولعزیز مونږ ورسره یو د خیره سره او تاسو ته هم مونږ گزارش کوو خواست درته کوو چې عمران خان رښتونکی لیډر دی د ملک دپاره لګیا دی زموږ پاکستان د قوم دپاره لګیا دی په زړه کې درد دی هغه چې څنګه په خپل تقریر کې وویل هغه ریکویسټ وکړو دې باچا ته چې دا کم د وخت باچا دی اوس په سعودیا کې شهزاده محمد بن سلمان چې زما چې کم لیبر طبقه دالته نو دا زما سپیشل طبقه ده دا غریبانان پاکستان نه تللی دي هغه ځای کې دی مزدوریانې کوي او دغه پیسه چې کومه ګټي دی خپلې فیملی ته رالیږي او دا چې دا کومه پیسه دی په بینک رالیږي دا پاکستان ته هم فایده ورکوي نو دا زما سپیشل خلک دی نو پلیز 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 دی داسې وګڼئ لکه دی ستاسو خپل خلک نو هغه چې په جواب کې ورته وویل چې یاره تا ماته وویل او انشاءالله ولعزیز مونږ ستا یو ریکویسټ هم رد کوو نه مونږ یې کولی نه شو دی ولې ورته وویل دی هم په دې وجه ورته وویل چې هغه ګریټ او عظیم لیډر دی او زه تاسو ته اوس ریکویسټ کوم او د زړه نه ورته کوم چې سپورټ یې کوي دومره یې سپورټ کوي دومره چې مونږ ویښ نه شو کنه مونږ کوم او مونږ دې سپورټ نه کوو نو قسم مې دی په خدای چې مونږ تباه برباد یو دې مخکینی لیډرانو چې مونږ څنګه تباه کړیو الحمدلله چې اوس مونږ په خپلو خپو را روان یو درېږو د دې یو عظیم لیډر په وجه او هغه چې کومې وعدې کړي دي چې یاره انشاءالله ولعزیز دا شین پاسپورټ چې کم دی که نه دا به په ټوله دنیا کې د دې دومره عزت وي چې دا ملکونو والا به مونږ په خپله را غواړي نن سبا چې څنګه د میډل ایسټ والا پاسپورټونه دي نو په دنیا کې په هر ملک کې د دې آنلاین ویزا ده بلکې ویزا یې شته نه په ایرپورټ ورشي او بس هلته ورته سټیمپ ولګي نو دا وعده چې کومه عمران خان کړې ده دا اوس الحمدلله لګیا ده خدا به لږ ټایم لیې نو ما سره دا دوه خواږه نور ملګري هم دي نو انشاءالله ولعزیز دی به هم په دې باندې لګې لګې خبرې وکړي چې زموږ عمران خان څومره عظیم لیډر دی او مونږ تر کم حد پورې هغه سره مینه کوي
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسوندیار څنګه خیمه سیتونه مزاجونه شکر دې ټیک خا دا دغه باری کې لک سویل غواړي تاسو شهزاده محمد بن سلمان راغلی دی پاکستان ته ډېرې غټې غټې معاہدے وکړي زموږ گریٹ لیڈر عمران خان سره دې باری کې تاسو سویل غواړي چې دا څنګه اقدام دی؟ اصل کې وګورئ His Highness Mohammad bin Salman chidan da 2017 ke chidan crown prince jod shyo da Saudi a agar na pas chidan da de da awalne visit de Pakistan ta o da chidan aur agle de sirf Imran Khan pa vena bande us dumra ghat sade wale razi de yo kas pa vena bande agar de poja che Imran Khan yo der azim aur imandar leader de um de poja Pakistan ta agle de che agar ta pata da کہ تر سو پورے دا پا گورنمنٹ کے دے پاکستان ببر ازی صحیح شو اور اگر جی دل ترا لو نمونگ تا پاکی سمرا فیدہ ہو شوا سر عمران خان تو بادے کی لگا فیدہ منی شید دا ٹولا فیدہ چیدن زمون عوام تا چیدن ہو رہا سیدو کہ ٹوینٹ ورث آف ٹوینٹی بلین ڈالرز چیدن آگا معاہدے ہو کے آگا بھائی چلتا کار بھاگا بندے بھائی شروع کی گئی نہیں بس وہ کار کی زمون پاکستانیان بھا کار کی جلتا دا کو دا وہ تا فیدہ برسی بلا دا خبر کہ عمران خان ورتا ریکویسٹ کو یہ پراپر آفیشیل میٹنگ کے جو بھائی زموں جی کم دا اوورسیز پاکستانی زی پا سعودیہ کی نو آغا چی دے نو زمو ڈیر اسپیشل طبقہ دا اور آغا زما ضرورت ڈیر زیات نہیں زی دی دے پوجا آغو خیال و ساتا یہ سمرتا سنا کی دیشی نو پا دے خبر باندے محمد بن سلمان چی نو ڈیر مزیدار رپلائی ورکا غلا جو بھائی کنسیڈر می ایز امبیسیڈر آف پاکستان ان سعودیہ اور اگر نہ پس دا نیوز ہمرا لو چی اگر مور دین 2000 پریزنرز چی دن اگر ریلیز کری دی سعودیہ کے ماشاء اللہ خو زخوی من پا دیکی خو 0.1% ہم فیدم چی دن عمران خان تا ندی ملاو شوی دا ٹول عام عوام تا ملاو شوی دا زدہ غوارم ٹول زما بلکہ ریکویسٹ دے ٹول عوام تا چی عمران خان دے سپورٹ کی دا خو جلا یو کالم ندی شوی اور ماشاء اللہ دا یو اے والا لیڈرز سعودیہ والا لیڈرز نور ہمارا روان دی اور دا معاہدے دی چی دا کی گی دا ولے کی گی دا ولے چی اگر تو پتہ دا ایمان دا کس را گلے کہ مونگ انویسمنٹ کو نو اگر ریٹرنز مونگ تا مگو تم ڈیر زیاد دی ورطا اور زمان خدا پیغام دی چی عمران خان سپورٹ کی حج و عمرے بارے کی ڈیر زبردست اعلانوں نو کن اگر کی دا دے چی عمرے پرائزوں نے ڈیر کم کڑی دی خو حج دے زل پرائسیز چی نو غلق زیاد شوی دی آغا زیاد شوی دو نئے دین علاوہ وزٹ چی کمو آغا مکہ با 2000 ریالز باندے ہو اس چی دینو 300 اور 300 سمتنگ ریالز باندے دے وزٹ ماشاءاللہ دیر زبردست خبری موکے و انشاءاللہ و لزیز منخو یو دے آغا کس سپورٹران چی کم ایماندار ہے پا نن سبا وقت کے عمران خان ایماندار سڑے دے یہ خبر دست دے چی خاص کر زخپل زخو ٹیم نزایا کوما دوم را چیزا ڈیفرنٹ پارٹیز والا خلقو سر بحث ہو کاما زما پلاس کی جکم اگا دے اگا یو ووٹ دے جو ووٹ سر آزی زب امن خان نبو رکوما اور نور ازا ٹائم نزایا کما نور تم امدہ اپیل دے چی نور پارٹیانا والا سر آیا چی دونا بحث مکہ وی در چاخ پلا خواہ دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دیر زبردست دیر زبردست علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم سلام نعیم بھائی سنگا دا زمونگا بل روڑ دے لطیف خان جما سنگا تا اس تا اولا نئے ویڈیو کیو ویل جما سرا دیر خواگ ملگری دا لطیف خان دے دن ہم راشی تپوسو کوئی چھے عمران خان سمرا سپورٹر دے او چھے دا کم اس فیصلی کی گی او کم اقدامات آغا غستی دی او دا کم پرنسز او باچاگان را روان دی دا نور ملکونونا نو دا سنگ اقدامات دی او دے سرا پاکستان تا سمرا فائدہ رسی ہے لطیف خان لگ پدے باندے خپل دا ہوا چھوئی یار زما دا طرف نخو جی کم دیزو خپل اپینین دا ورکوما چھے مطلب دا دے مونگا ہاگا کس ہاگا سیاستدان ہاگا جی کم دی لیڈر با سپورٹ کو چی ہاگا دا کم دا پاکستان او دا پاکستان دا عوام سوچ کئی نو اور آج مونگا ہو گورو کاغا مطلب دا دے مخ کی ترشی وی کم حکومتوں نے جی کم لیڈران چی دی نو مونگا صدا سی اقدام ندی دی دلی شیار آگا دا پاکستان لگا دا سی پا انٹرنیشنل صدا بانی آگا ہو دا سی اقدام چوت کڑی چی آگا کی دا پاکستان ہم پائی دی او دا پاکستان عوام ہم پائی دی خبر تھی عمران خان نو عمران خان خو جی کم دے مونگ اینو اور آج وز دا کم دورہ دا سعودیہ دا پرنس چی آغا کم راغ لے دے او کم آغا انویسمنٹ راوڑے دے نو دا دے ٹول کریڈٹ چاہتا جی نا عمران خان تا جی عمران خان چی کم دے تا سوگ ہو رہے نو عمران خان چی کم دا کم سوچ کئی او دا کم منڈی تلڈی ہوئے او دا کم آغا زن بانی او رز شپی ہو کری دا نو آغا دا چا دا پارا آغا زم دے پاکستان دا پارا او آغا زم دے پاکستان دا عوام دا پارا
هغه د غریب طبقې لپاره او تاسو په دې ځای کې چې کوم دی څنګه اسمندیار به خبره وکړه څنګه چې تاسو وی چې هغه په دې کم دغه کې په دې کم دوره کې چې هغه په انټرنیټ سطح باندې هغه پاس یو دو او د ټولې دنیا د مخې چې کوم دی هغه براه راست تا هغه د سعودیا چې کوم دی دغه وو دا خبره هغه ځان پټیم کولی شوې او هغه ټوله دنیا ته چې کوم دی وښو چې بایې زو د دې غریب طبقې دپاره چې کوم دی راغلی او زه به د دې غریب طبقې دپاره چې کوم دی زمانه سونه کوشش کېږي سونه دغه کېږي نو هغه به کوم نو د سپورټ خبره شوه نو اوس براه راست چې کوم یو سړی سوچ سمجھ والی او کم چې کوم دی لږ ذهن دغه کار کوي نو هغه خامخا د هغه سړي ته پوسټ کوي چې هغه د پاکستان او د پاکستان د عوام په حق کې ماشاءالله عمره ډیر ارزانه کا نو عمره لپاره خو ان شاء الله څنګه چې تاسو خبر وکړه کنه نو تیارې خپل هم چې کوم دی ځل کیږي ان شاء الله ان شاء الله تعالی چې ګورو اوس خپل مشوره کوو کنه چې کم د سیستم یو دغه جوړیږي گروپ د دې درو کسانو نو چکر به د خیره ولګو ان شاء الله او الله پاک دې زموږ قبول او منظور کړي تاسو هم دواګانی کوي ان شاء الله ضرور الله قبول او منظور کړي ضرور ضرور بس عمران خان ته بخ ډېر دواګانی کوو د خیره یاره خدای شته چې وس مو ان شاء الله پاک دې دمر عمر ورګي کنه ځکه چې زموږ پاکستان ته لګیا دی زموږ د پاره لګیا دی دا لکه دغه تاسو کتو چې دا پریزنرز کوم یې جیلیان کې دیان دا وګوره دا خبره کدن کولې نو بس نه به وشوي نو ما خو د څنګه چې کوم مخکې وی کنه نو هغه لکه راغلی هم د چا دپاره دی هم زموږ د غریب او عوام دپاره زموږ د هغه په دې ګوره لکه تاسو چې کتلي دي په دې مخکې تېر شو حکومتونو کې لکه داسې د قیدیانو داسې د جیلیانو داسې چې کوم دی د سعودیا داسې د دوبۍ د مزدورانو هغو به خبرې کولې خو صرف د هغه خپل سیاست د چمکوېدو لپاره د خپلې کلسۍ لپاره بالکل خو داسې په انټرنیټ سطح باندې مونږ په اول ځل باندې ګورو چې داسې یو نور ځوان راغی او هغه داسې خبرې شوتې کړې او هغه په رښتیا باندې چې کوم دی هغه وښوه دنیا ته چې به یې وګوره نو لکه څنګه چې دغه اوس اسمندیار به یې خبره وکړه کنه چې هغه څنګه خبره وکړه دغه جیلیانو تقریبا څه 2000 غریبو خلکو دا پارا نو دا تاسو خپل سوچو کې یقین وکي چې زما خو دمر سخت زړه خپه شو ما وی چې دا وګورده په مونږ دمر خوږیږي او زمونږ په دې نسل کې اوس هم داسې بې غیرته خلک شته چې هغه د پسې لګیا یي دې بې غیرته خلکو پسې څه ووایا مړه زو دا خشي کوم دی لکه اسې لکه د هر سړي خپل سوچ دی صحیح شو اوس ما خو ته چې کوم دی مخکې وي چې یو سړي له خدای په ذهن ورکړي او لږ ډېر سوچ سمجھ ولی نو هغه به چې کوم دی لکه چې دې دغه ته وګوري دا کوم صورتحال روان دی نو انشاءالله تعالی چې هغه به خامخا عمران خان ته داخلي او بل لکه مطلب دا دی کم چې هغه ذهني غلامان دي او کم چې هغه پیسو والا دي یا لکه مطلب دا دی چې زد او انا او پښتو والا دي نو هغه خواسیم دي هغه سره خو موږ څنګه شو کولای خو باقي چې کم مطلب سوچ سمجھ ولا کړی نو ان شاء الله تعالی دا څه خبر نشته دا به شي کم دی یو سو کسان به یو لکه مطلب دا دی یو هغه خبره چند یو طبقه وای نو پاره باندې کم دی ان شاء الله تعالی څه اثر نه غورځي کې په پاکستان باندې او ان شاء الله تعالی چې موږ ګورو او نور روان وختونه به خیره زبردستی ان شاء الله ول عزیز زمونږ ټول دعاګان عمران خان سره دی او ان شاء الله مونږه وګ په وګ ور سره یو د خیره سره الله پاک دې نور ژوند مورګیه سره زمونږه چې زمونږ د پاکستان خسته شي زمونږ د عوام خسته شي زمونږ د غریب خلک مالدار شي او چې نور سمره مصیبتونه دي دا ټول الله پاک په خپل قدرت سره او د دې ګریټ لیډر په وجه باندې دا ټولر څه ختم کیه همدی سره زه تاسو نه اجازه غواړم په خپل دعاګانو کې میات ساتي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.